سږکال د تیر کال په پرتله ننګرهار کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د ثبت شوو پیښو ګراف لوړ شوی. د ښځو چارو ریاست او بشر حقونو خپلواک کمیسیون چارواکي وایي سږکال د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي ټولې 1 پیښې ثبت شوي او لامل یې د قضایاو د حل په ادارو د باور او د پیښو د ثبت په برخه کې د عامه پوهاوی زیاتېدل دي. نظر به سالهای پیش خشونت ها خو گرافش کم کم بالا میره به خاطر از یک خاطر رای حل ازی به خاطر به رسیدن به حق و حقوق ازیا میخواین که دادخواهی کنن بیاین به ارگان های عدلی و قضایی حق خود بخواین و از حق خود باخبر میشن امی تا بتانه که چیزی که حق و حقوق زن از بر حضور رسیدگی شود. په ثبت شوو پیښو کې د طلاق غوښتنه د کور نه د ښځو تېښته جبري او په کم عمرۍ کې د ښځو د نجونو ودول او نور شامل دي. ولایتي چارواکي وایي هڅه یې دا ده چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي اوسنۍ لوړه کچه راکمه کړي. د څارنوالۍ نه علاوه موږ په محاکمو کې ښځینه سټاف لرو، مدافع وکیلان لرو، د واو دفتر دی، د امن کور دی، د ښځو چارو ریاست دی او ترڅنګ د ولایت مقام دی چې په کلکه د میرمنو د حقیه حقوقو مدافع دی. میرمنې وایي فقر، بیکاري او نورې اقتصادي ستونزې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي لوی لاملونه دي او په وینا یې چې په مخنیوي سره یې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی کمیدای شي. ګور بیخي خو رشته چې افغانستان کې خو بیخي کار نشته دی ګانه اوس سال څوک وځي لاړ شي سهار لاړ شي مازدیګر راشي او کور کې ته ښځه ویله ماته دا راوړه یا خو د ښځو دا عادت دی چې چا ښایسته کالي واخیستل دا بل ورته یو مال دا خاوند ته وایي ما هغې کالي واخیسته ماته تا وانه ځکه خاوند ورله وایي چې کار نشته د کار روزګار نشته ځکه علت یې همدا دی که نه ځکه چې زه خپله وګور زما پلار چې دی سهار چې پاڅېږي وختي لاړ شي کار چوک ته چې لاړ شي ماښام تېر راشي کار نه کړی ځکه چې زما ورونه کتابچې قلم هم غواړي که نه خور هم غواړي که نه او کور کې چې وړو بوجۍ ته اوس وګوره په 3000 روپۍ ده چې کار نه وړو په څه شي اخلي غوړو ته وګور په 2500 روپۍ ټیم دی چې ماښام چې راشي همدې باندې خلک جنګ کوي که نه. د نومبر 25مه د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي نړیواله ورځ ده. دلته ننګرهار کې دا ورځ له ټاکلې نیټې 20 ورځې وړاندې ولمانځل شوه چې هممهاله د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي 14 ورځنی کمپاین هم پیل شو.